اشتباهش چی بودم ترانه ببخشید یادم رفت. همیشه در پس جارم، همیشه در پس جارم، چی زرگه میدی از غرشه دی خدای شهید پدیر شه. هدایت بریالی شه، هدایت بریالی شه. ستاده ننگ پماری کو که سنگری زانی قربان کړی، سنگری زانی قربان کړی. چی گلاب د ښکلو رنگ کې گلابي زانی قربان کړی، گلابي زانی قربان کړی. ستا د وینې برکت دی چې دښمن مې نن برباد شي، د خدای شهید په دین شه. الله ګله بریالی شه، الله ګله نه نه نه. خدای دې تا جذبې پسې راواخیسته هلکه د چا مرید خو به نه یې څه شی کوې ته آخره کې دې اتاڼ واچوه تا خدای بیخ شین که دا دوه کې جنرال صاحب خوندونه که آواز خواندم خواندم نه آواز خواندی د آخرش ټیوټیوا که علاقه دی حالا گل پریک دا از بچگه کم جنرال صاحب از بچگه کم به من کار است که کنه از اون کار از من این حالا با دی ترانه کار دیگه او باز تو برو قطعه جنرال صاحب دا کوڑی خوند نکو یکان شعرم نوشته میکنم خودم شاعر هستم باز اگر یک شعر بگن یک شعر خودم نوشته کردم حقیقت برات بخونم جنرال صاحب مقصد که کار خراب نکنی نه علاگل مجاهد من دفتردار هستم قرآن خان هستم قرآن شریف اینجا ماندگی جنرال صاحب ماشاءالله ماشاءالله کتابچه قلم کل چیزم نه بازو تو رکوی بچه